ग्रान कतन को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नूर इस्लाम प्रोग्राम सरा मुफ्ती अब्दुल गफ़ार क़ादरी सासु खिदमत के हाजिर दे। कदरदानों द रबीउल अव्वल शरीफ मुबारक मियाश शुरू शुए दा पदे मियाश के दाकई करीम अलैहिस्सलाम मुबारक विलादत बासआदत शुए दे। पने मुनासबत सरा पठूल दुनिया के दाकई करीम अलैहिस्सलाम मुबारक उम्मतियान दाकई करीम अलैहिस्सलाम सरा दखुलमिन मोहब्बत इजहार की सोक महाफिल इन्नेकात की सोक पकुर कोर के द सदका व खैरात एहतमाम की सोक द दुरूद पाक महाफिल मुनक़िद की सोक द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक ज़मीन मोहब्बत मुख्तलिफ़ तरीक़ों सरा इजहार कई नो कदरदानो नन ज़मून दगा प्रोग्राम द रबीउल अव्वल शरीफ अव्वल जुमा दा परे मुनासबत सरा दाकई करीम अलैहिस्सलाम मुबारक मनाक़िब दाग़ी मुबारक महासिन दाग़ी मुबारक कमालात बाने बवी दाकई करीम अलैहिस्सलाम मुबारक मनाक़िब महासिन कमालात पदे नियत बांधे वस्तासो पमख के बयानौली शी चे दे सरा दाकई करीम अलैहिस्सलाम मुबारक सर दचा मीना पैदा भी आगा सेवा की दचा पदल के दाकई करीम अलैहिस्सलाम मुबारक मीना कम अभी आगा सेवाशी दचा सेवा भी आगा नूर हम सेवाशी और दाकई करीम अलैहिस्सलाम मुबारक मिनी मोहब्बत सरा द ईमान कमाल आगा सर तरसी नो कददानों पर दग नियत बांधे न आकई करीम अलैहिस्सलाम मुबारक पा महासिन कमालात और दागी मुबारक पर मोजज़ात बांधे दागी मुबारक पर शान बांधे पर प्रोग्राम किएगी दस्तासो प्रोग्राम दे स्तासो प्रोग्राम पर स्तासो रात तक बांधे खस्ता किएगी तासो मुंग सर पर लाइव कॉल बांधे रब्ता कोलशे पर 0912584 बांधे व्हाट्सअप पर ला रहा हम तासो मुंग तखल पुख्तने सवालात आगार आले गलेशे द व्हाट्सअप मेरा बताओ तो स्क्रीन बांधे खाराशी कदरदारों प्रोग्राम के द नात शरीफ है सब रख बहुमवी और नन द नात शरीफ द पारा जमून प्रोग्राम तो तशरीफ़ रोड़े दे नौजवान नात ख़ान मोहतरम मोहम्मद फ़सी से पखैर आले वही दोस्ता कदरदानो नात शरीफ बहुम और वर्सरा वर्सा लाइव कॉल बहुम आखलू और पखल अजीम शान मौजू बांधे बहुम खबरी को कदरदानो आकई करीम अलैहिस्सलाम मुबारक पदग़ बाबरकत अमियाश के पबार रबीउल अव्वल शरीफ पीर रस बांधे दी दुनिया तो तशरीफ़ रोड़ो आकई करीम अलैहिस्सलाम मुबारक रातक दादा टूल इंसानियत द पारा दादा अल्लाह शानु फ़ज़ल करम दे आकई करीम अलैहिस्सलाम मुबारक रब्बे ज़ुल जलाल रहमतल लिल आलमीन रा ले गले दे द आलमीन द पारा रहमत ते सिर्फ मोमिनानो द पारा ना बल्कि दहा हल्को द पारा हम चिकम आकई करीम अलैहिस्सलाम मुबारक न मनन क्यों चरिंद परिंद जनावर द टूल मखलूक़ात द पारा आकई करीम अलैहिस्सलाम मुबारक रब्बे ज़ुल जलाल रहमत रा ले गले दे द आकई करीम अलैहिस्सलाम मुबारक ईमान अगी मुबारक सरमीन मोहब्बत दाद ज़ऊं द ईमान जोश दे आकई करीम अलैहिस्सलाम मुबारक मीन मोहब्बत बाज़ऊं ईमान कमाल तरसी नो कदरदानो दग ईमान श कमाल तरसी पमीन मोहब्बत बांधे और मीन मोहब्बत पैदा कीगी कसरत यादौन सरा इंसान छे कसरत सर सोग याद की नो दागे सर दागे मीना मोहब्बत पैदा कीगी कदरदानो आकई करीम अलैहिस्सलाम मुबारक दग मीना मोहब्बत पैदा कौल और सेवा कौल दपारा ताकि करीम अलैहिस्सलाम मुबारक कसरत सरा ज़िक्र दा मुंतज़म दिन खोदले दे कददानो चिकला यो माशूम दुनिया तराशी दा आगे माशूम पर वक्त चिकला अज़ान कीगी आगे अज़ान की अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह दादा अल्लाह जल्ल शानुहु ज़िक्र दे दा अल्लाह जल्ल शानुहु वहदानियत दे दा अल्लाह जल्ल शानुहु सना दा वर्सरा मुंत दा तालीम राकड़े शवे दे मुंग अज़ान की अशहदु अन्न मुहम्मदुर रसूलुल्लाह बहुम वायु छिद नबी अलैहिस्सलाम मुबारक ज़िक्र खैर हम द माशूम पर वक्त के अवलना आगा शामिल शी बिया चिकला दागा माशूम टूल उमर द इस्लाम दलान दे जुन तिरी मुशदी कला हम गूरी चिकम जे के दरब ज़ुल जलाल ज़िक्र दे अल तक दाकई करीम अलैहिस्सलाम मुबारक ज़िक्र हम राज़ी यो हदीस पाक हम तक तरफ त इशारा शुदा नबी अलैहिस्सलाम मुबारक रब ज़ुल जलाल फरमाइल हदीस खुदसी की दे चे महबूबा हर कलच बस जमा ज़िक्र की जमा ज़िक्र सर बस्ता ज़िक्र हम की तो कदरदान दगा नबी अलैहिस्सलाम मुबारक ज़िक्र खैर अल्लाह शानु फुल ज़िक्र सर लगौले दे हर जे के चिकम दे के रब ज़िक्र कीगी का आगा अज़ान दे का आगा मुंज दे का आगा नूर इबादत दी छिद अल्लाह शानु ज़िक्र पकी की वर्सरा दा आकई करीम अलैहिस्सलाम मुबारक ज़िक्र कीगी दास द पारा दादे द पारा छि दगा उम्मतियान तो पतो लगी छिद कम हंसते ज़िक्र द रब ज़ुल जलाल ज़िक्र सर रखीगी दगा हस्ती डेर अज़ीम हस्ती दा मोहसिन हस्ती दा दगे हंसते सरमीना मोहब्बत दा ज़रूरी कार दे चिकला बार बार ज़िक्र कीगी द बार बार ज़िक्र सरा मीना मोहब्बत पैदा कीगी दगा वजह द कदरदान से दाकई करीम अलैहिस्सलाम मुबारक पर ज़माना के द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक पर दौर के
सीरत नगारों लिखली दी, उलमाए किराम लिखली दी, मौरिखीन लिखली दी, तकरीबन 34 सहाबा किराम चागीब नातखानान 34 नातखानान सहाबा किराम चागीब आक़ा करीम अलैहिस्सलाम मुबारक मदह सराई पर अशार के कौला आक़ा करीम अलैहिस्सलाम मुबारक सनाख्वानी दागी मुबारक याद गिरना दागी मुबारक बार बार यादवल दा द ईमान द ताज़िगे द ईमान द ज़्यादत और द ईमान द कमाल सबब दे नो कदादानो मूंग ल पका दे छे मूंगा कसरत सर द अल्लाह जल्ल शानु ज़िक्र को वसर वसर द अल्लाह द हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक ज़िक्र खैर हमको वखफुल कुरुनो के द नबी अलैहिस्सलाम बाद ज़िक्र महफिल जोड़ को कदरदानो बाहर न खलक राटोलवल और ढेर खर्चा कौल दा द हर सड़ी बस खबर न दा खफुल कोर के खफुल खलक के ने खफुल बची ख़ुंदे रूना ख़ुंदे के ने खफुल मींस के द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक तज़किरा खैर हो के चाहता द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक सीरत याद हुई द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक मौजज़ा द आक़ा करीम अलैहिस्सलाम मुबारक कमाल याद हुई आगा कमाल मशरान खफुल कशरान था बयान की याद दुरूद पाक यो ख़त्म की खफुल के कीनी लस लस ज़ला शल सल ज़ला पंदो ज़ला दुरूद पाक हुई नो कदादानो से गण कसान कीनी दिन सऊन ज़ला दुरूद पाक जुड़ेगी और द आक़ा करीम अलैहिस्सलाम मुबारक ज़िक्र खैर कम दे की दुरूद पाक हुई लिखीगी अल तक अल्लाह शान रहमत नाज़िलेगी नमूंग लपका दे शमूंगा दखल नबी अलैहिस्सलाम बार सराखल ताल्लुक़ मजबूत को या नबी अलैहिस्सलाम मुबारक सराखल मीना मोहब्बत आगा दचा पैदा दे आगा सेवा को दचा निश्त दे आगा दे खल जड़ के नबी अलैहिस्सलाम मुबारक मीना मोहब्बत पैदा की दागी मुबारक एहतराम पैदा की और दा बकी अल्लाह चिकला मूंगा दागी मुबारक कसरत सर ज़िक्र खैर को आक़ा करीम अलैहिस्सलाम मुबारक अल्लाह जल्ल शानु द बारगाह ना ढेर कमालात हासिल करी दी अल्लाह जल्ल शानु खपल हबीब ला ढेर कमालात ढेर मौजज़ात ढेर लोए शान वर करे दे नन पयो अजीम शान कमाल और सिफत और पयो लोए खेगड़े बांधे वो मूंगा कदरदानो खबर को चे आगा द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक सिफत शफ़ीउल उम्म कदरदानो मूंगा नात खाने के औरूश चे नबी अलैहिस्सलाम मुबारक शफ़ीउल उम्म दे शफ़ी माना द सिफारिश को उनकी उम्म माना द उम्मतुनो कदरदानो अल्लाह जल्ल शानुहु नबी अलैहिस्सलाम मुबारक ले इम्तियाज़ी शान दा वरकड़े दे चे नबी अलैहिस्सलाम मुबारक आगा शफ़ाअत द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक खैर रसूल द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक तरफना यो गट रसूल दा बद टूल उम्मतुनो अफराद तवी दा ब सिर्फ खुल उम्मत नवी बल्कि नूर उम्मतुनो तब द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक दगा खैर रसीगी सहीहुल बुखारी दगा हदीस पाक चकम नंद दगे मौजूद पार टाकल शवे दे आगे हदीस पाक के इख्तिसार सर दगा खबर बयान शवे दा नूर अहादीसों के दा खबर तफसीलन बयान शवे दा आक़ा करीम अलैहिस्सलाम बाद द क़यामत दरज़ हालात बयानी क़यामत आगा सख्त रज़ कदरदानों से पदागे सख्त रज़ बांधे ब खलक पर तकलीफ़ों की भी खलक ब मुश्किलात की भी कदरदानों नूर और रिवायात तशमुंगा उगरू दगे टोल हालात तशमुंगा जामे तौर बाय नज़र आचो नो मुहद्दिसीनों से दगे टोल अहादीस बाय नज़र आचो रे दिन अकी दागा हालात बयान करी दी चे खलक ब द हिसाब किताब द पारा जमा भी चे खल को हिसाब किताब उशी और खल को द नेके और द गुनाहों हिसाब किताब उशी बया चाहता जन्नत और चाहता दोज़ख आगा फ़ैसला उशी दगा फ़ैसला बलानी शुरू शुवी खलक ब इंतज़ार बांधे ब वलाड़ी आगा इंतज़ार ब हम ढेर खल को तकलीफ़ वर्की खलक ब तकलीफ़ के वलाड़ी आगा हिसाब किताब न शुरू के दिल ता यो लो तकलीफ़ बिया बा अल्लाह जल्ल शानु खल को पजरून के दा एहसास वाची चुमुंग ला दादा के तकलीफ़ न निजात द पारा से हले ज़ले को उल पकार दी समट तड़वाल पकार दी हदीस पाक राज़ी नबी अलैहिस्सलाम बारा फरमाई खलक ब डले डले जमशी यो लो डला खलक ब जमशी और दी वो टूल पर जमे बांधे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ला बोरशी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम था बोरशी और अगी तो बोशी तासो गोर शमुंगा खलक सुम तकलीफ़ की तासो हालत था गोर है नो आदम अलैहिस्सलाम बार वो तो फरमाई तासो लाड़ शे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ला आगा खलीलुल्लाह दे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम बा दा टोल खलक हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अला नबीना अलैहिस्सलाम ता बदा खलक रो लगी दा टोल खलक वराशी हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अला नबीना अलैहिस्सलाम ता उदरेगी अगी तो वो इशिता सो गोर है चुमुंगा सुम तकलीफ़ की सुम मुश्किलात की अल्लाह जल्ल शानु बारगाह के अर्ज़ के चे हिसाब किताब शुरू शी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बागी उलगी चिल्लाट शिता सो हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम ता हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बदा टोल खलक दा बोलेगी चिल्लाट हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम था दा खलक ब बेलाट हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम था
بیا حضرت موسی علیہ السلام به ورته وفرمایي چې تاسو لاړ شئ حضرت عیسی علیه السلام ته. حضرت عیسی علیه السلام ته چې خلک راشي نو حضرت عیسی علیه السلام به ټول خلکو ته وفرمایي چې تاسو لاړ شئ امام الانبیاء سید الاولین والآخرین جناب احمد مجتبی حضرت رسول مجتبی حبیب کبریا جناب محمد مصطفیٰ صلی الله علیه وسلم بارگاہ اقدس ته ورشئ. ټول خلک به راشي، نبي علیه صلات وسلام بارگاه ته به حاضر شي. نبي علیه صلات وسلام به وفرمایي چې او دغې کار دپاره زه یم. آقا کریم علیه صلات وسلام به وفرمایي دغه وخت کې به زه خپل رب ته سجده باندې پرېوځم. رب ذوالجلال بارگاه کې به زه په سجدې حالت کې به هغه ثنا او صفت ووایم. دا نور احادیثو کې دا الفاظ راغلي دي چې دې نه مخکې به ما ته هغه الفاظ نه معلوم. الله جل شانه به هغه وخت کې ما ته هغه ثنا او صفت هغه الفاظ وښیي، زه به د الله جل شانه هغه الفاظو باندې به ثنا صفت ووایم. رب ذوالجلال طرف نه به حکم وشي چې ای محبوبه ارفع راسکه، ای زما حبیبه خپل سر مبارک د سجدې نه پورته که. سل تعطا، ای محبوبه غواړه ته څه غواړې زه به تاله درکومه. اشفع تشفع، ته شفاعت کوه ستا شفاعت به قبلولی شي. نو قدردانو آقا کریم علیه صلات وسلام مبارک شفیع الامم صفت دا دی چې حضرت آدم علی نبینا و علیه صلات وسلام مبارک نه واخله تر آقا کریم علیه صلات وسلام مبارک آخری امتی پورې څومره دا عام انسانان دي، څومره چې دا نور امتونو هم عام انسانان دي چې کوم تکلیفونو مشکلات او د حساب کتاب نه شروع کېدو په دغې تکلیف کې به دوی مبتلا وي. الله جل شانه آقا کریم علیه صلات وسلام مبارک د برکته دغه تکلیف دغه ټول عام انسانانو نه لرې کړي. د آقا کریم علیه صلات وسلام مبارک دغه نفع، دغه فایده، دغه سفارش او دغه شفاعت چې حساب کتاب شروع شي دا به الله جل شانه په فضل و کرم سره د حضرت آدم علی نبینا و علیه صلات وسلام د امت نه واخله تر نبی علیه صلات وسلام مبارک آخري امتی پورې څومره انسانان دي، څومره عام انسانان دي، که هغه منونکي دي که نه منونکي دي، د حساب کتاب شروع کېدو دغه فایده، دغه تکلیف نه نجات، دغه فایده به ټول انسانانو ته ملاوي. ټول عام انسانان ته به دغه فایده ملاویږي، مخکیني امتونو ټول امتیانو ته به دغه فایده ملاویږي. ځکه آقا کریم علیه صلات وسلام مبارک صفت شفیع الامم. نبی علیه صلات وسلام مبارک به د ټول امتونو دپاره دوی مبارک شفاعت کوونکی دی. د دې مبارک شفاعت فایده به دغه ټولو خلکو ته ملاویږي. قدردانو که نن زمانه کې مونږ خپل ملک عزیز ته نظر واچو نو زموږ په دغه ملک عزیز پاکستان کې دا ټول څومره زموږ حدود اربعه ده، زموږ څومره دغه ملک دی، دغه ټول ملک کې چې ټول خلکو سره یو ښېګړه یو احسان کړی دی زموږ استاسو عظیم قائد اعظم محمد علی جناح رحمت الله تعالی علیه کړی دی. نن خلک هغې پسې ښه وایي چې هغې موږ سره ښېګړه کړې ده. او هغې نه وروسته بیا که چېرې دفاع په حیثیت سره موږ وګورو نو ډاکټر عبدالقدیر رحمت الله تعالی علیه هغې موږ سره دغه احسان کړی چې ملک عزیز هغه اټمي پاور جوړ کړی دی. نو خلک هغې پسې دعاګانې کوي، د هغې د وجې نه موږ ته دغه پاور حاصل دی. نو قدردانو د چا فایده د کوم حده پورې وي نو د هغه خلک هغې پسې د ښې الفاظ باندې، پخو الفاظو باندې، پخو ټکو باندې د هغې تذکره خیر کوي. آقا کریم علیه صلات وسلام مبارک شان ته چې موږ وګورو، آقا کریم علیه صلات وسلام مبارک له رب ذوالجلال دا عظیم الشان مقام و مرتبه ورکړې ده چې د حضرت آدم علیه السلام د امت کې د عام امتی نه واخله تر آخري امتی نبی علیه صلات وسلام مبارک په امت کې آخري امتی دغه ټول لاکونو نه بلکې اربونو خربونو انسانانو چې دومره عام انسانان د چاته چې دغه فایده ملاویږي دغه فایدې د وجې نه دغه ټول خلک به د نبي علیه صلات وسلام مبارک ثنا صفت وایي. قیامت په دغه سخت ورځ باندې د آقا کریم علیه صلات وسلام مبارک دغه فایده رسول د وجې نه دغه ټول خلک به د نبي علیه صلات وسلام مبارک ثنا صفت وایي. ځکه چې دغه فایده د حساب کتاب شروع کېدو، د دغه تکلیف نه نجات او د خلکو دغه ډلې یو ځای نه بل ځای ته ګرځېدل او بیا دغه تکلیف نه نجات، دا د آقا کریم علیه صلات وسلام مبارک هغه عظیم شان کمال دی چې الله جل شانه دغه کمال خپل حبیب صلی الله علیه وسلم مبارک له ورکړی. مخکینی انبیاء کرام له الله جل شانه کوم کمالات ورکړي دي هغه کمالات الله جل شانه خپل حبیب له هم ورکړي دي. لکه یو شاعر د نبی علیه صلات وسلام مبارک په شان کې ډېر ښایسته خبرې کړې ده. حسن یوسف دم عیسی ید بیداداری. حسن یوسف کم حسن چې الله جل شانه حضرت یوسف علی نبینا و علیه صلات وسلام ته ورکړو،
او دم عیسی هغه کوم دم چې عیسی علیه السلام له ورکړو چې هغې مبارک به لاس راخ کړو ماته ذات مور نوړون پیدا اور چې کوم د برګي مرض پیدا هغه ټول انسانان به الله جل شانه هغه روغ کړلو مړي به را ژوندي شو. نو دغه دم د عیسی علیه السلام او ید بیدا داری هغه کمال د حضرت موسی علیه السلام چې هغې به خپل لاس مبارک ترخ کې کېښودو چې بهر به روباسلو لاس به رڼا کوله لاس نه به رڼا ختله آنچ خوبه همه دارن تو تنها داری هغه ټول کمالات چې مخکینی انبیاء کرامو ته الله جل شانو ځان له ورکړي هغه ټول کمالات تاسو له الله جل شانو ځان له یوازې درکړي. نو قدردانو کوم مخکینی انبیاء کرامو له الله جل شانو معجزات ورکړي کم کمالات ورکړو کم صفات ورکړو هغه یو نبی له الله جل شانو یو کمال ورکړو او هغه ټول کمالات الله جل شانو خپل حبیب په ذات بابرکات کې راجمع کړل ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک ذات بابرکات د ټولو کمالاتو جامع دی د هغې مبارک ذات کې ټول کمالات موجود دي د هغې مبارک ذات بابرکات نه فایده به ټولو انسانانو ته رسي. مخکینی هغه خلک چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک ظاهرا هغې په امت کې نه دي هغه د نور انبیاء کرامو په امت کې تیر شوي دي خو قیامت په دغه سخته ورځ باندې الله جل شانه د نبی علیه الصلاۃ والسلام بعد د برکته دغه فایده دغه ګټه به هغې خلکو ته به هم رسوي. نو دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک صفت دی شافع امم چې نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک د نور امتونو دپاره به هم سفارش کوي د هغې د ګټې او د هغې د تکلیف نه نجات دپاره به دوی مبارک سفارش کوي او دغه سفارش د وجې نه به خلک د دغه تکلیف نه به هغه نجات ومومي. دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک کمال دی. قدردانو الله جل شانه که دا غوښتلی الله جل شانه به خلکو په زړونو کې دغه احساس اچولی وی ډایرکټ به هغې نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک بارګاه ته راغلی وی خو حدیث پاک کې راځي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي چې خلکو ټول نه اول به حضرت آدم علیه السلام له ورشي آدم علیه السلام به هغې حضرت ابراهیم علیه السلام ته ولیکي حضرت ابراهیم علیه السلام به هغې بیا حضرت موسی علیه السلام ته ولیکي حضرت موسی علیه السلام بیا حضرت عیسی علیه السلام ته ولیکي حضرت عیسی علیه السلام بیا آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک بارګاه ته راولیږي که الله جل شانه غوښتلی د خلکو په زړونو کې ډایرکټ به دا احساس اچولی وی هغه به راغلی و نبي علیه الصلاۃ والسلام مبارک بارګاه ته به حاضر شو نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک ته به عرض کړی نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک په سجدې کې پریوت و خو اول حضرت آدم علیه السلام بیا حضرت ابراهیم علیه السلام بیا حضرت موسی علیه السلام بیا حضرت عیسی علیه السلام دغه دومره لوی ترتیب صرف دې دپاره وشو چې خلکو ته پته ولګي چې الله جل شانه خپل حبیب له څومره لوی مقام ورکړی چې حضرت آدم علیه السلام حضرت ابراهیم علیه السلام حضرت موسی علیه السلام حضرت عیسی علیه السلام د الله جل شانه په بارګاه کې هغه سفارش نه کوي کوم سفارش آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک کولی شي. دا مقام دغه مرتبه الله جل شانه صرف حبیب کبریا نبی مرتضی رسول کبریا احمد مجتبی سیدنا محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارک ته ورکړی دی. دا صرف د دې مبارک شان دی چې دې مبارک یوازې صرف د پخپله دی مبارک یوازې باندې دغه ټول خلکو په حق کې دی مبارک د دغه تکلیف نه نجات دپاره شفاعت کوي او الله جل شانه د حساب کتاب د نه شروع کېدو دغه تکلیف نه د ټول خلکو له نجات ورکو. دا دی مبارک مقام دی دا دی مبارک شان دی چې الله جل شانه دی مبارک له ورکړی دی. نو قدردانو د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک له الله جل شانه هغه امتیازي شان ورکړی دی چې کوم امتیازي شان الله جل شانه مخکینی انبیاء کرام له نه دی ورکړی د هغې هغه کمالات دی مبارک له ورکړي دي خو بعضې کمالات داسې شته چې دی مبارک له ورکړي دي او نور انبیاء کرام له نه دي ورکړي. دا د الله جل شانه په خپل حبیب باندې لوی فضل و کرم دی. قدردانو د آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک مزید کمالات دغه مبارک دغه مزید صفات او مزید تشریح به هم کیږي خو وخت شو د وړکیو ته کې دمې ته ورځو دمې نه وروسته بیا میلاوي. ګران کتونکو یو ځل بیا پروګرام ته هرکلی پروګرام ستاسو خدمت کې روړې دی د آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک کمالات دغه مبارک معجزات دغه مبارک په محاسنو باندې. قدردانو آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک الله جل شانه لا تعداد کمالات معجزات ورکړي دي. په هغې کمالات او معجزاتو کې داسې کمالات معجزات هم شته چې دغه تعلق د ټول انسانیت سره د نور خلکو سره هم دی. آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک رحمت للعالمین د هغې مبارک صفاتو کې یو صفت دا و
چې د هغې مبارک فواید د هغې مبارک ګټه به نور خلکو ته به هم د هغې فایده رسېده. صرف منونکي او چې څوک چا ایمان راوړی دی هغې ته خو به هسې هم فایده میلاوېده، ورسره کوم خلک نه منونکي وو هغې ته به هم د هغې فواید هغه میلاوېدل. که دا نو غلامي یو داسې صفت و چې د اسلام نه مخکې نه راروان و او انسان به د زناورو په شانتې هغه په بازار کې خرڅېدو، د هغې به قیمت لګېدو، د هغې به اخیستل خرڅول د زناورو په شانتې کېدلو. اسلام د دغې غلامۍ ختمولو بنیاد کېښودو. آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک داسې قوانین بیان کړه چې هغې سره د دنیا نه غلامي ختمېدل شروع شو. که چا د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک په زمانه کې غلام له صرف سپېړه ورکړله، سپېړې باندې ووالو، نو آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک به فرمایل چې د دې کفاره کې د دې په سزا کې چا سپېړه وواله دله اوس سزا دا ده چې دې اوس دا غلام آزاد کړي، دې ټول عمر دپاره دغې غلامۍ نه دې آزاد شي. نو قدردانو اسلام نه مخکې په غلامانو باندې به ډېر ظلمونه کېدل، هغې له به خوراک څښاک نه ورکول کېده، کم خوراک څښاک به زناورو له لږ شانتې ورکول کېده، دغه شانتې دغه انسان ته به هم معمولي خوراک ورکولو کېده. جامه پیزار به وله هغه شانتې د اعلی او ښه جامه پیزار نه ورکول کېدله، بلکې ادنا او بیکار او د چې کوم د خلکو د خپل استعمال نه به پاتې شو هغه جامه پیزار به ورکولو کېدله. آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک قانون دا بیان کو چې تاسو تم لباس په خپله اچوئ، خپل غلامان له به هغه لباس ورکوئ، کم خوراک چې په خپله خورئ خپل غلامان له به هغه خوراک ورکوئ. آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک د مختلف ګناهونو په کفاره کې هغې مبارک دا قانون بیان کو چې د دې اوس سزا او د دې کفاره دا ده چې دغه انسان به غلام آزاد کړي. لکه خلکو به قسم وکړو د الله جل شانه په نامه باندې او هغې نه وروستو به هغه قسم مات کو، هغه قسم به سر ته ونه رسولو. نو قسم نن سبا هم ډېر خلک قسمونه کوي، هغه زمانه کې هم خلکو ډېر قسمونه کولو. نو آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام بعد هغې کفاره دا بیان کړه چې دې غلام آزاد کړي. نو قدردانو د مختلف ګناهونو په سزا کې د هغې په کفاره کې اسلام دا قانون بیان کړو چې تاسو غلام آزاد کړئ، دې دپاره چې د معاشرې نه چې هغه غلامي ختمه شي. دغه شانتې آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک دغه قانون بیان کو چې تاسو د اسلام د سزا د اسلام د شکم قانون بیان کو چې کله تاسو یو غلام آزاد کې د غلام آزادۍ په عوض کې به اسلام تاسو له اجر دا درکوي چې د غلام چې کوم آزاد شو د هغې هر یو اندام په عوض کې به الله جل شانه د آزادونکي یو اندام چې دی هغه به د جهنم نه آزاد کړي. نو اسلام د غلامۍ د آزادولو دپاره هغه فواید بیان کو چې د هغې د وجې نه د معاشرې نه د غلامۍ هغه چلن د غلامۍ هغه رواج چې دی هغه ختم شو. نو دا اسلام هغه فواید دي چې صرف منونکي نه بلکې نور معاشرې ته نور دنیا ته هم د هغې فایده ورسېده چې د ورو د معاشرې نه د غلامۍ هغه رواج د غلامۍ هغه طریقې کار هغه ورو ختم شو. دا د اسلام هغه احسان دی، د آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک احسان دی چې هغې انسان د غلامۍ نه وباسلو د الله جل شانه په غلامۍ کې شامل کړو. پروګرام ستاسو خدمت کې روړی دی د آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک صفات کمالات محاسن باندې. قدردانو الله جل شانه آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک له ډېر عظیم معجزات او کمالات او صفات ورکړي دي. په هغې کې یو صفت دا دی چې قیامت په دغه سخت ورځ باندې هر یو نبی به دغه خبرې وضاحت وکړي چې باری تعالی ستا دغه پیغام ستا چې کوم ته د ستا طرف نه څومره پیغامات راغلي، څومره وحي راغلی وه، څومره احکامات راغلي هغه مونږ ستا بندګانو ته وررسولي دي. هر یو نبی به خپل امت ته د پیغام رسولو دعوه وکړي او بیا هغه به خپل امت باندې گواهي وکړي چې باری تعالی ستا په دغه بندگانو کې بعضې خلکو هغه قبول کړلو، بعضو چې هغه انکار وکړلو. نو هر یو نبی به خپل امت په باره کې دغې خبرې گواهي وکړي. نو هر یو نبی چې دی هغه به خپل امت باندې گواه وي. الله کریم قرآن مجید کې د خپل حبیب دغه شان بیان کړی دی. الله کریم قرآن مجید سورہ نساء کې ارشاد فرمایي فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. اے محبوبه هغه به څه حال وي چې زه به هر یو امت نه یو ګواه په هغې باندې راولم او اے محبوبه هغې ټولو ګواهانو باندې به ته ګواهي وکړې.
कदरदानो आक़ी करीम अलैहिस्सलाम मुबारक रब्बे ज़ुल जलाल दा अज़ीम शान सिफ़त वरकड़े दे ची अल्लाह जल्ल शानुहु बा द टूल अंबिया किरामों पर गवाह बांधे बतौर सबूत बतौर गवाही बा द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक गवाही आगा कबूल की। हदीस पाक के राज़ी नबी अलैहिस्सलाम मुबारक पर दौर के योज़ल नबी अलैहिस्सलाम मुबारक अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मुबारक तो फरमाइल चित्त जमा पमख के द कुरान मजीद तिलावतों का और सहाबी और जो कुर्बान या रसूल अल्लाह कुरान मजीद पता सो बंदे नाजिलीगी ज सासो पमख के संग तिलावतों को मा आक़ी करीम अलैहिस्सलाम बाओ फरमाइल जमा दा ख्वाह द चिज़ बल चाना द कुरान मजीद तिलावत वोरमा नो आगा खुश नसीब सहाबी द आक़ी करीम अलैहिस्सलाम मुबारक पमख के द सूरत निसा दगा आयत उलसलो फ़कैफ़ इज़ा जिअना मिन कुल्लि उम्मतिन बिशहीदिन व जिअना बिका अला हाउलाइ शहीदा द कुरान मजीद पर तिलावत के दगा आयत चिकल मखलरालो नो नबी अलैहिस्सलाम मुबारक दगा तिलावत और दुलो और जो अब्दुल्ला बिन मसूद सेब सरबल सहाबी नास तो आगा सहाबी अब्दुल्ला बिन मसूद सेब ता इशारा वर्कड़ला चित इमामुल अंबिया सय्यदुल अव्वलीन वल आखिरीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक मख अनवर तो गोरा सहाबी फरमाई चित तिलावत कुरान पाक के मसरूफ़ होमा हो चिकला इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मख अनवर तो कतल नुदा के करीम अलैहिस्सलाम मुबारक स्तरगु मुबारक न उख के बैदल अल्लाह जल्ल शानुहु पदे आयत करीमा के अखबल हबीब ला यो लोए शान यो लोए मकाम दा वर्क चे ए महबूबा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम मुबारक नवाखला तर आक़ी करीम अलैहिस्सलाम मुबारक पुरे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पुरे यो लाख चली ज़रा कम बेश अंबिया किराम रसूलान मुबारकान सुमर शखुल उम्मत तरागली दी हर यो नबी हर यो रसूल बा खफुल उम्मत बाने गवाह हुई और आगा बखफुल गवाही हो की और ए महबूबा आगे टूल गवाहान बांधे गवाही बा ए महबूबा तजमा पर बारगाह के पेश गए आक़ी करीम अलैहिस्सलाम मुबारक गवाही चू की तो टूल अंबिया किराम मुबारकानों गवाही बहम द अल्लाह जल्ल शानुहु पा बारगाह के मकबूल शी द अंबिया किराम गवाह द पासा गवाही ब नबी अलैहिस्सलाम मुबारक कवी द अल्लाह जल्ल शानुहु फल हबीब ले और शान वरकड़े दे अल्लाह जल्ल शानुहु नबी अलैहिस्सलाम मुबारक ला ढेर इम्तियाजी शान वरकड़े दी कदरदानो प कुरान और हदीस की दागे ढेर ज़्यादा तस्करा रागले दा यो इम्तियाजी शान कदरदानो आगा दा च मुंगो तासो चिकल हम पदे दुनिया के गुरु चिकल कूर की कल दफ्तर की कल मुंगा दलता रिकॉर्डिंग ला राशु कल दलता के प्रोग्राम ला राशु मुख्तलिफ जैनों के मुंगा दुनिया के जमका बांधे गुर्द रा गुर्द कल पर हवा की ऊपर जहाज़ के कल पर रेलगाड़ी की कल पर गाड़ी की मुख्तलिफ जैनों की गुर्द रा गुर्द और बाद अवकात मुंगा दागे स्वरले न बाहर न छुतले मुंस टाइम रा बांधे राशि कदरदानो इस्लाम दे खबर इजाज़त वर्कड़ दे कचरे इंसान आगे गाड़ी ना आगे स्वरले न बाहर निशि वतले और वलाड़े जे नवी न पन्ना सा बांधे हम दे पर कुर्से बांधे पर अखबल से बांधे मुंस को उलिशी दासु मोलो एहसान दे मुंग बांधे मखकिनी मतनु बांधे बशिकल इबादत वखरालो अगी बशिकल इबादत कौलो अगी ब मखसूस जे तवरल इबादत खाने तवर अल्लाह मखसूस जे तबर इबादत खाने के बगी इबादत कौलो दगी इबादत बकबले दो और शिकल ब अगी बखफल ज़ैन की इबादत कौलो आगा इबादत बन कबले दो दादा आक़ी करीम अलैहिस्सलाम मुबारक इम्तियाजी शान दे दगी मुबारक अल्लाह अगी मुबारक द बरकत अल्लाह पाक मुंग तो दुमरा आसाना करे दा ची नबी अलैहिस्सलाम बाब फरमाई सहीहुल बुखारी हदीस पाक दे जुइलत लियल अर्द मस्जिदन दा टूल अज़मक मा द पारा मस्जिद गर्जौले शुदा टूल अज़मक मा द पारा इबादत गाह गर्जौले शुदा जमा द वजन टूल उम्मत द पारा दगा गर्जौले शुदा मकसद दा चे हर जे के यो उम्मती बाने मुंस टाइम रालो को जुमात अल तक नज़दी ने भी जुमात दीनी शु वरले हर जे के शदी मुंस कई द अल्लाह जल्ल शानु पा बारगाह के दी उदरी की दे मुंस कौलिशी दा सुमलो एहसान दे मुंगो तासो बांधे चे कदरदान मुंगो तासो हर दे के ज़रवाड़ी पकोर के प बैठक के प कमरा के प जहाज़ के प रेलगाड़ी के प बस के प गाड़ी के कम जे के मुंग बांधे मुंस टाइम रालो मुंगाल तक मुंस कौली शु दा अल्लाह जल्ल शानुहु द नबी अलैहिस्सलाम बाद द मखा दायूं बाद द बरकत यो इम्तियाजी शान वरकड़े दे मखकिनु मतनु बा यो ख़ास ज़े तवरतल ख़ास मकाम तबरतल आका इबादत खाने तबरतल अल तक ब इबादत कबूल शो आगे न बगैर पखफल से के दखपल ख़ुशी से के बगैर इबादत न शुकोले नन मुंगा कम से के मुंग मुंस टाइम रालो कदरदान खलक आउटिंग
هایکنګ باندې لاړ شي، چکرو باندې لاړ شي، غرونو غریزه علاقه کې وي، هر ځای کې کوم ځای کې دی باندې مونځ ټایم رالو خپل جانمات وغړي رب ذوالجلال ته ودرېږي، هغه عبادت د الله جل شانه په بارګاه کې کولی شي. دا د آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک برکت دی. او دویم قدردانو مونږ ته نبی علیه الصلاۃ والسلام بعد د برکته هغې مبارک الله جل شانه یو امتیازي شان بل دا ورکړو چې که چېرې یو انسان ته اوبه نه میلاویږي، یو انسان ته چارندام دپاره او دس دپاره اوبه نه میلاویږي، نو دی په ځمکه باندې لحظ والی شي، دی تیمم کولی شي، هغه ځمکه هم هغې دپاره د تیمم او د چارندام دپاره د مونځ دپاره د طهارت دپاره یو آله ګرځولې ده. اوبه نشته دی یا اوبه کمې دی یا اوبه دی استعمالولی نشي بیمارۍ د وجې نه، مختلف وجوهات د وجې نه دی اوبه نشي استعمالولی، بیمار دی یا اوبه نشته یا اوبه کمې دي، مختلف اعذار او عذرونه د خلکو وي، نو دی صرف په خاورو باندې یو پېره لاس ووهي او په مخ باندې راکاږي، بیل باندې لاس ووهي، په لاسونو باندې مسه وکړي، نو د دغه خاورې د ځمکې د جنس د هر یو څیز باندې چې دی دغه تیمم ووهي، نو دی هغه مونځ دپاره دی پاک شو. که چېرې د باندې غسل فرض و نو دی غسل نه ووتو. دا څومره اسانتیا چې دی هغه مونږ ته راغلی دی، دا ټول د نبي علیه الصلاۃ والسلام مبارک امتیازي شان دی. د هغې مبارک د برکت الله جل شانه مونږ تاسو دومره اسانه کړه چې آسان احکامات، آسان دین هغه طریقه کار مونږ تاسو ته الله جل شانه راکړي دي. دا ټول د نبي علیه الصلاۃ والسلام مبارک برکات دي. قدردانو نبي علیه الصلاۃ والسلام مبارک شان ته چې مونږ وګورو، الله جل شانه نبي علیه الصلاۃ والسلام مبارک ته یو لوی شان دا ورکړی دی چې نبي علیه الصلاۃ والسلام مبارک ته الله جل شانه کوثر ورکړی دی. کوثر معنی دا یو معنی محدثین مفسرین کړی دا خیر کثیر، اور یو کوثر معنی دا ته چې دا په جنت کې یو لوی نهر دی، یو نهر دی الله جل شانه نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک ته ورکړی دی. قیامت پر ورځ باندې چې کله امتیان به تږي وي او دوی جنت ته داخلیږي، نو دوی د قیامت پر ورځ باندې چې کله حساب کتاب نه فارغ شي، د الله پاک په فضل و کرم سره دوی ته د جنت زیرې ورکړي شي او دوی د حساب کتاب کې کامیاب شي، نو بیا به دوی ته نبي علیه الصلاۃ والسلام مبارک په مبارک لاسو باندې دغه جنت د دغه عظیم الشان نهر نه آب کوثر ورکولی کېږي. قدردانو آب کوثر فواید څه دي، آب کوثر هغه برکات څه دي، قدردانو په دې باندې به تفصیل سره خبرو کوو، خو وخت شو د وړکي اونته کې دمې ته به زه دمې نه وروسته بیا میلاویږو. ګران کتونکو یو ځل بیا پروګرام ته هرکلی پروګرام ستاسو خدمت کې روړی دی د آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک کمالات، د هغې مبارک صفات، د هغې مبارک محاسن، د هغې مبارک معجزات باندې. قدردانو آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک ته رب ذوالجلال ډېر زیات امتیازي شان ورکړی دی، داسې کمالات ورکړي، داسې صفات ورکړي دي چې د هغه نور انبیاء کرام مبارکان ته نه دي ورکړي. په هغې کې یو هغه کوثر هم دی. قدردانو قرآن مجید کې الله جل شانه یو صورت هم په دې نامه باندې نازل کړی دی، صورت کوثر، انا اعطیناک الکوثر. نو دغه قدردانو کوثر یوه معنی ده دا چې دا یو جنت کې نهر دی، او یو معنی ده خیر کثیر. نو چې کله جنت هغه نهر په معنی باندې هغه څه د علماء کرامو نو حدیث پاک کې راځي، آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام با فرمایي چې چا دغه آب کوثر وڅښلو، دغه نهر نه اوبه وڅښلې، دی به چرې هم دی نه وروسته بیا تږی نه شي. چې کله جنتیان جنت ته ځي هغې نه مخکې به هغې دغه اوبه وڅښي، نو قدردانو بیا به جنتیان چرې هم تږي کېږي نه. که هغې جنت کې څښاک کوي، هغې اوبه څښي، هغې شربت څښي، هغې نور څه هغه په جنت کې څښاک کوي، نو دغه څښاک چې دی دغه څښل چې دي دا به صرف او صرف د خوند دپاره وي. دی به هلته کې تږي کېږي نه، تنده به والله دغه آب کوثر مات کړي وي. آب کوثر سره به دغه تنده ختمه شوې وي. آب کوثر داسې بابرکته اوبه دي چې هغې سره د انسان هغه تنده هغه به مکمل طور باندې ختم شي. مؤمنان به جنت کې که اوبه څښي، که هغې شربت څښي، که هغې جنت کې هر یو نعمت څښي، نو هغه نعمتونو به خوند دپاره څښي، هغه تنده به والله دغه آب کوثر هغه ختم کړي وي. الله کریم دې موږ تاسو ټولو ته د آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک لاسونو باندې د آب کوثر نه جام هغه نصیب کړي. بیا قدردانو آب کوثر د جنت کې دغه نهر کوثر یوه معنی په قرآن مجید چې کوم انا اعطیناک الکوثر راغلی د هغې نه مراد خیر کثیر دی، چې ای محبوبه ستا جولې ته ما ډېر خیر در اچولی دی. هر قسمه خیر، څه خیر کار دی، څه شی هغه خیر دی ای محبوب هغه ما تعالی درکړلو.
नो आका करीम अलैहिस्सलाम मुबारक बारगाह के दगी मुबारक पलमन के दगी मुबारक बज़ात बाबरकात के हर किस्म खैर मौजूद है। यो किस्म नुक़स, यो किस्म कमे, यो किस्म हम ऐब आगा ज़ात बाबरकात के निश्त दे। ज़का हो सईदना हसन बिन साबित रदी अल्लाह ताला अन्हु मुबारक मशहूर अशार दी चे आगी द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक पशान के लिए व अहसन मिन कलम तरक़त आइनी चे या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस्ताद नज़ात खैस्ता खुजमास्तर के चरे हम ने दिली दिले व अजमल मिन कलम तलिदिन निसाउ और उस्ताद खैस्ता इंसान मख के हम चरे हम यो जनाना अगर न दिजी गौली खुलिक़त मुबर्रअम मिन कुल्लि ऐबिन ऐद अल्लाह हबीबा तासो चे पैदा करे शेवे द हर किस्म ऐब न पाक पैदा करे शेवे कान्नक कद खुलिक़त कमा तशाउ गोया के तासो दा से पैदा करे शे संग चे तासो पखपल गुख्तला तासो संग गुख्तला अल्लाह पाक तासो आगा शांति पैदा करे नु कदरदानो नबी अलैहिस्सलाम मुबारक ज़ात बाबरकात टोल खैर खैर दे दागी मुबारक ज़ात बाबरकात के शर निश्ता दागी ज़ात बाबरकात के ऐब निश्ता दागी मुबारक पर ज़ात बाबरकात के हिस किस्म बदी निश्ता दे ज़का कदरदानो सहाबा किराम मुबारकों अगी सर नास तपास आगी लिदिल कतल रागली दी नो नबी अलैहिस्सलाम मुबारक बारक सहाबा किराम मुँह तदे खबर अकीदा राकड़े दा अकीदा मुँह तासला राकड़े दा नबी अलैहिस्सलाम मुबारक ज़ात बाबरकात के हिस किस्म ऐब निश्ता और नन ज़माना के कदरदानो इस्लाम दुश्मन अनासर अगीद नबी अलैहिस्सलाम ज़ात बाबरकात मुबारक के दागा नामुनासिब खबर दी दपारा की चे द उम्मती ताल्लुक़ दखल नबी सरा कमज़ोर शी। शायर मशरिक़ डॉक्टर अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह आक़दा के खबर तरफ त इशारा करे दा चे ये फाक कश जो मौत से डरता नहीं ज़रा रूह मोहम्मद इसके बदन से निकाल दो चे दा मोमिन मुसलमान चे पगेड़ा बांध नहार दे खफलजान माने तकलीफ़ तीरी और मर्ग नहीं यरीगी ददे ख़त्मोल तरीक़ा दादा चे रूह मोहम्मद इसके बदन से निकाल दो चे द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक मीना मोहब्बत द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक सा ताल्लुक़ द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक रकम निस्बत ते आगा ददी द बदन नऊ बास है ददी दज़र नऊ बास है द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक कम ताल्लुक़ ते कम इश्क ते कम द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक सर मीना मोहब्बत एहतराम आगा द उम्मती पज़र के मौजूद है दा एहतराम द उम्मती दज़र नऊ बास है। शायर मशरिक़ के उबल शेर के इरशाद फरमाई दर दिल मुस्लिम मकाम मुस्तफ़ा अस्त हर यो मुसलमान पज़र के द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक मकाम मौजूद दे द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक एहतराम मौजूद दे ब्या शायर मशरिक़ फलजान यादी आबुरु माँ जना में मुस्तफ़ा अस्त चीज़ अल्लामा इकबाल कमात अल्लाह पाक पर दुनिया के दुमा इज़्ज़त राकड़े दे दुमा एहतराम राकड़े दे कमाल नुम राकड़े दे जमा सुमरा इज़्ज़त जमा सुमरा एहतराम जमा सुमरा नुम दे दा सिर्फ़ और सिर्फ द नबी अलैहिस्सलाम बाद द बरकत दे आ बुरुए माँ जना में मुस्तफ़ा अस्त जमा नुम त शिकम इज़्ज़त मिलो दे दा द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक द बरकत मिलो दे दागी मुबारक द ज़ात बाबरकात द वजन मिलो दे नज़क कदरदानो मूल द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक सर अखफल मीना मोहब्बत से वाक़ौल पकार दी द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक अखफल ताल्लुक़ मजबूतौल पकार दी द रबीउल अव्वल शी दग मियाश सबक दादे छिमुंग द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक द सीरत यो किताब वाखलू द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक सीरत मुताला होकू छि द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक सीरत सो दागी मुबारक किरदार सो दागी मुबारक द वालिदैन सरा दागी मुबारक द खपलवान सरा रिश्तेदारान सरा गावंडियान सरा द नूर खल्को सरा दागी मुबारक किरदार संगो दागी मुबारक द खपल मशरान सरा खपल कशरान सरा दागी मुबारक किरदार संगो दागी मुबारक खबर तेरे ताल्लुक़ संग सातलो मूंग द नबी अलैहिस्सलाम बा सीरत इज़ द कौल पकार दी और बिया आग सीरत बांधे अमल कौल पकार दी द रबीउल अव्वल शरीफ कदरदान दगा पैगाम जान सर यो से चे द नबी अलैहिस्सलाम बा पसीरत बांधे वो किताब जान ना वाखले लगा खर्चा पदे बांधे हो के चे नबी अलैहिस्सलाम मुबारक जोन नजान खबर कुमा दागी मुबारक जोन पर तरीक़ों बांधे अमल हुकुमा कदरदान दा दुनिया बहुम खैस्तवी और आतलून की कब्र आखिरत बहुम खैस्त की दे दबारा कदरदान कोशिश पका दे रबीउल अव्वल शरीफ मियाश था पदे मियाश के नबी अलैहिस्सलाम मुबारक अखबल ताल्लुक़ मजबूत के नबी अलैहिस्सलाम मुबारक बांधे कसरत से दुरूद पाक शुरू के रातलून के बार रबीउल अव्वल शरीफ पूरे हर यो मोमिन मुसलमान नारीना जनाला पकार दे कम अज़ कम 12,000 पेरे या कम अज़ कम डेरम कमी नो 1200 पेरे दुरूद पाक आगा नजराना नबी अलैहिस्सलाम बारगाह के पेश की कसरत सर दुरूद पाक पखबरा हम हुआ है
خپل بچو ته هم وښایئ که دادانو دغه درود پاک به ستاسو د بچو تربیت کوي، د نبي علیه صلات وسلام مبارک مینه محبت به زړه کې پیدا کوي، دغه بچي به ستاسو نافرمانه نه جوړېږي. د نبي علیه صلات وسلام مبارک عشق و محبت دغه ماشومان له دنیا کې به هم کامیابي ورکوي، آخرت کې به هم کامیابي ورکوي. یو شاعر ډېر ښایسته خبره کړې ده، اپنے دامن میں درودوں کے سوا کچھ بھی نہیں، لے کر محشر میں یہی حسن عمل جائیں گے، اپنے گھر روز درودوں کی سجاؤ محفل، دیکھتے دیکھتے حالات بدل جائیں گے. ربیع الاول شریف په دې بابرکته میاشت کې خپل کور کې درود پاک محفل منعقد کې په خپل درود پاک ووایه، نبی علیه صلات وسلام مبارک سره مینه محبت اظهار وکړئ، د هغې مبارک په سیرت باندې عمل کول شروع کړئ. څومره نبی علیه صلات وسلام مبارک بارګاه ته به تاسو نږدې کېږئ، د هغې مبارک سیرت باندې به عمل شروع کوئ، د نبی علیه صلات وسلام مبارک په سنتو باندې به تاسو عمل شروع کوئ، نبی علیه صلات وسلام مبارک ته به نږدې کېږئ، د الله پاک رحمت ته به نږدې کېږئ، ستاسو مسایل ستاسو تکالیف ستاسو مشکلات به ختمیږي، شیطان نه به لرې کېږي، ورسره ورسره دنیا او آخرت کامیابي به زموږ او ستاسو لمنې ته راځي. الله کریم دې موږ او تاسو ته د نبي علیه صلات وسلام مبارک سره تعلق مضبوطول توفیق نصیب کړي. که دادانو راتلونکي جمعې پورې تاسو نه اجازت غواړو، راتلونکي جمعې پورې ربیع الاول شریف په دغه میاشت کې به موږ کوشش دا وي چې د آقا کریم علیه صلات وسلام مبارک سره ریلیټډ د هغې مبارک سره متعلق موضوعات باندې خبرې وکړو چې د نبي علیه صلات وسلام مبارک مینه محبت زموږ او ستاسو په زړه کې پیدا شي او د نبي علیه صلات وسلام مبارک سره مینه محبت زموږ کامیابي ده. په دغه میاشت کې به زموږ په دغه انشاءالله موضوعات باندې به خبرې وي. راتلونکي جمعې پورې تاسو نه اجازت غواړو. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.